بسم الله الرحمن الرحیم. موږ به ایکسرسایز 1.5 کوېسچن نمبر 4 کې دا څلورم نمبر کوېسچن کوو چې ډي میټرس یې موږ له راکړی دی. صحیح ده. د دې ملټیپلیکیټو انورس معلومول دی. صحیح ده. پریویس لیکچرو کې موږ د دې دا کوېسچن نمبر 1 او 3 کړی دی. اوس په دې کې موږ 4 نمبر کوېسچن وکړو. 4 نمبر کوېسچن کې موږ له ډي میټرس راکړی دی 0 -3 2 او 4 او څه معلومول دي ډي انورس ملټیپلیکیټو انورس معلومول دي. موږ سره دا ملټیپلیکیټو انورس فارموله ده. موږ سره ډي انورس 1 اوور د ډي میټرس ډیټرمننټ او ملټیپلای ایڈجوینټ اف ډي. اول به ډي میټرس ولیکو او د دې ډیټرمنټ به معلوم کو 0 -3 2 4. ډي میټرس ډیټرمنټ بشي 0 -3 2 4. دا به خپلو کې ملټیپلای شي او دا به خپلو کې ملټیپلای کیږي. ټیک شو. نو 0 ملټیپلای 4 بیا ماینس لګي 2 ملټیپلای 3 2 ملټیپلای دا -3. ډي میټرس ډیټرمنټ به راشي دا 0 راغی 4 0 0 0 او دا ماینس ماینس به پلس شي 2 3 6 به شي نو ایکول ټو 6. دا موږ سره ډي میټرس ډیټرمنټ راغی. چونکې د ډي میټرس ډیټرمنټ د 0 برابر نه دی. ټیک شو. نو د دې ډي انورس چې دی دا پاسبل دی. صحیح ده. او دا نان سنګولر میټرس دی. پریویس لیکچر کې مونږ دا ویلی دی. صحیح ده. ها نو اوس دا هم مونږ سره معلوم شو. اوس به مونږ ایڈجوینټ اف ډي معلومو. نو ډي میټرس په پهله زه ولیکم 0 -3 2 4. اوس د دې ایڈجوینټ معلوموم. نو ایڈجوینټ اف ډي به ما سره شي ایڈجوینټ اف ډي به مونږ څنګه معلومو. دا ډیجټس چې دي دا الیمنټس دا به خپل پوزیشن چینج کوي. 4 به هلته لاړ شي د 0 په ځای او 0 به د 4 په ځای لاړ شي. دا به شي 4 او دا 0 او دا الیمنټس چې دي به خپل ساین چینج کوي. دا -3 دی نو دا به +3 شي. دا 2 دی +2 نو دا -2 شي. بس دا د ایڈجوینټ معلوم شو. صحیح شو. دا ایڈجوینټ معلوم شو. اوس بوله ډي انورس معلوم کړو. ډي انورس مونږ سره د څه برابر دی. دا ډي انورس دا فارموله ده. ټیک شو. 1 اوور ډیټرمنټ نو 1 اوور ډي ډیټرمنټ نو دا ډي ډیټرمنټ مونږ سره دا 6 راغلی. ټیک شو. 6 مې لګاو ملټیپلای بیا دا سری ایڈجوینټ اف ډي. ایڈجوینټ اف ډي ما معلوم کو دلته کې. ټیک شو. نو دا میټرس به ولګوم 4 3 -2 او 0. دا 1 over 6 په د میټرس کې دننه هر الیمنټ سره سمپلی ملټیپلای شي. دا به شي 4/6 دا به شي 3/6 دا به -2/6 شي او دا 0 چې 1 over 6 سره ملټیپلای شي نو به 0 شي. ټیک شو. اوس په کې کټینګ وکړو. 4/6 دی نو 2 2s are 4 او 2 3s are 6 نو دا به 2/3 راشي. دا 3 1s are 3 او 3 2s are 6 دی نه 1 over 2 راشي او 2 1s are 2 او 2 3s are 6 نو -1 over 3 او دا خو 0 شو. دا موږ سره ډي انورس معلوم شو. ټیک شو. دا موږ سره ډي انورس معلوم شو او دا کوېسچن دلته کې ختم شو.